الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه: يا بني لا تشرك بالله، إن الشرك لظلم عظيم. د پیغام ټی وی قدرمنو کتونکو او اوریدونکو ورونو خویندو مشرانو عزیزانو، د دینی تعلیماتو پروګرام اسلام د انسانانو د نسلو ساتندویو محافظ تر دې عنوان لاندې د دینی تعلیماتو د پروګرامو د سلسلې د دینن پروګرام موضوع پر یو مسلمان پلار او یو مسلمان مشر باندې و خپل اولاد ته و خپل اهل خانه ته د علم د ورزده کولو او د دین د علم د ورښولو ذمواري او بې علمه او بې تربیته پرښول ګناه او هلاکت دی. تر دې موضوع او تر دې عنوان لاندې به د قرآن او د سنت په رڼا کې په دې لنډ وخت کې یو څو ګزارشونه، یو څو عرضونه ستاسو مخکې ته وړاندې کوو. په قرآن کریم کې د اولاد ته د علم د ښوولو او د اولاد ته د دین د تعلیم او د دین د تربیت ورزده کولو بهترین مثال او بهترین نمونه الله تعالی په سورت لقمان کې د حضرت لقمان حکیم غ بیان کړی ده. لقمان حکیم د عربو یو مشهور د زمانې لوی دانا او حکیم انسان تیر سوی، داسې دانشمند او پوه انسان چې د هغه د حکمت او د پوهې تعریف الله تعالی په قرآن کریم کې کړی دی. لقمان حکیم و خپل زوی ته کم نصیحتونه کړي وو او لقمان حکیم د خپل زوی څنګه تربیت او هغه ته کومه ښوونه کړې ده قرآن حکیم هغه موږ تاسو ته بیان کړې ده. او په دې کې الله تعالی موږ ته دا ښوول غواړي چې د یو حکیم او دانشمند او یو پوه پلار لومبۍ فریضه دا ده، اوله ذمواري دا ده، د یو هوښیار مسلمان پلار ذمواري دا ده چې د خپل اولاد ته د دین علم وښيي او صحیح اسلامي عقیده ورزده کړي. الله تعالی فرمایي: وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله. لقمان خپل زوی ته نصیحت کاو، وعظ یې ورته کاو، ښوونه یې ورته کوله، د هغه روزنه یې کوله. نو لومبۍ خبرې دا ور وښوه، اول نصیحت یې دا ورته وکړو چې یا بني لا تشرك بالله، ای زما بچیا، الله تعالی سره څوک حصدار او څوک شریک جوړ نکي. ان الشرک لظلم عظیم، شرک له الله سره په ذات کې، په صفاتو کې، د الله تعالی په حقوقو، په اختیاراتو کې،
په عبادتو کې په تصرفاتو کې دا هغه سره بل مخلوق حصدار او شریک جوړول ظلم عظیم، دا ډیر لوی ظلم دی الله تعالی سره. نو صحیح اسلامی عقیده او صحیح دینی عقیده و اولاد تشول د توحید عقیده ورز دکول او د شرک زخه خبرول او له شرک زخه د اولاد بچاول او د شرک تفهیم ورتکول دا اول تعلیم دی. ورپسې بیا په دغه رکوع کې د سورې لقمان نور نصیحتونه د حضرت لقمان و خپل زوی ته بیان شوي دي، لکه په هغې کې یو نصیحت دا دی چې یا بنی انها ان تک مثقال حبة من خردل فتكون في صخرة او في السماوات او في الارض ياتي بها الله. ای زویا، یو ښه کار یو بد کار، خیر او شر، نیکی او بدی، که د یو ژدل د دانې برابر وي هم، د یو کوچنۍ ذرې غوندې برابر وي هم، یاتي بها الله، الله تعالی به ستا مخې ته وړاندې کړي د قیامت په ورځ، او الله تعالی ښه عمل بد عمل که یو خاشه یو ذره وي هم له الله تعالی څخه پټ نه دی. ان الله لطیف خبیر، الله تعالی ډیر باریک بینه دی او د انسان په هر حال خبر دی. دا ورزده کول و اولاد ته چې ګورې الله تعالی تا په هر حال کې ویني او ته جواب دیه یې، ته یو آزاد او خود مختار او خپل خوښه ته خلاص انسان نه، ته به دلته د حق او د باطل تمیز زده کوې، د روا د ناروا فرق به زده کوې، د خیر او د شر تمیز به زده کوې، او ستا هر عمل د الله تعالی په دید کې دی، الله تعالی تا ویني او ستا په هر باریک حال او ستا په هر خبره او ستا په هر حرکت باندې الله تعالی خبر دی، الله تعالی تا علم دی، تا نسی، تا سره حساب کوي. او دارنګه یا بنی اقم الصلاه، ای زویا منځ به قائمه یې، منځونه به کوې، و امر بالمعروف، د نیکۍ د خبرو امر به کوې، د نیکۍ او د ښو کارو تعلیم او امر به کوې، و نهی عن المنکر او د بدو کارو د منکراتو څخه به رامنې کول کوې، واصبر علی ما اصحابک، او د حق په لاره کې چې څه مشکلات او تکالیف تا ته راپېښېږي په هغې باندې به صبر او استقامت اختیاره یې. ان ذلک من عزم الامور، دا د میړانې او د همت د کارو څخه ده. دارنګه په یو حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کلکم راع و کلکم مسؤول عن رعیته، هر سړی ذمهوار دی او له هر سړي څخه به د هغه د ذمهوارۍ پوښتنه کېږي. والرجل راع على اهل بيته ومسؤول عن رعیته، یو مسلمان پلار، یو مسلمان مصر، په خپل کور او په خپل اهل خانه او په خپل اولاد باندې ذمهوار دی، دی مسؤل دی، او له ده څخه به د دغې ذمهوارۍ پوښتنه کېږي. او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې یو پلار تر ګردو بهترین تحفه او تر ګردو بهترین دولت چې خپل اولاد ته ورکولی سي، هغه ښه ادب او ښه تعلیم او ښه تربیت دی. ښه تربیت، ښه تعلیم او ښه روزنه د اولاد تر ګردو لوی ورکړه ده، تر ګردو لوی نعمت دی چې یو پلار یې و اولاد ته پرېږدي. او قرآن کریم کې الله تعالی با قاعده امر کوي و مؤمنانو ته چې یا ایها الذین آمنوا قو انفسکم و اهلیکم نارا، ای د ایمان خاوندانو خپل ځانونه
او خپل اهل او عیال د جهنم د اور زخه بچ کی. نو ښکاره خبره ده چې د جهنم د اور زخه بچ کیدل په چی شي راځي؟ په ایمان او په نیک عمل راځي. او د ایمان او د نیک عمل د پاره د علم ضرورت دی. نو اول شی و اولاد ته د علم ورزده کول دا ډیر لو فریضه ده او دا زمواره ده. با قاعده بل مور و پلار زخه الله تعالی تپوس کوي چې تا د خپل اولاد جاهل ولی پریشو، خپل اولاد ته دی د دین تعلیم ولی ورنک. کلکم راعین و کلکم مسئولون رعیته، څنګه چې نبی صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې تاسو زمواری استا او د دې خپل زمواریو پښتنه به حساب بل تاسو سره کیږي چې تاسو خپل زمداری پوره کړې ده او کومونه ده پوره کړې. دارنګه سوره طه کې الله تعالی حکم کوي و امر اهلک بالصلاه واصبر عليها، خپل کور والاو ته د لمانځه حکم کوه او د لمانځه پر کولو باندې او د دین پر احکامو عمل کولو باندې د دوی نگرانی کوه چې دوی پر دین عمل کوي کې نه کوي. د الله تعالی حکمونه د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت او طریقې ستا په کور کې پر هغې باندې عمل کیږي که نه کیږي. یو پلار په دې ذمهوار دی چې د خپل اولاد د اخلاقو او د خپل اولاد د زمند او د گزران نگرانی وکي. او کله دې فریضې څخه یو پلار غافلی، یو مشر د اولاد د تربیت او تعلیم څخه غفلت وکي، نو دا هم دغسې لویه ګناه ده. څنګه ګناه چې درواغ ویل دي، څنګه ګناه چې لمونځ نه کول دي، او څنګه ګناه چې نور کبایر دي. او یو حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې مرو اولادکم بالصلاة وهم ابناء سبع سنین واضربوهم علیها وهم ابناء عشر. د دې ګردو احادیثو مبارکه وزاخه نبی کریم صلی الله علیه وسلم مسلمانانو ته دا ورشیې په خپل اسوه حسنه سره په خپل فرموداتو سره چې یو مسلمان پلار به ذمهواره وي و خپل اولاد ته د تعلیم ورکولو او علم ورزده کولو. وای حکم کوي و خپلو اولادو ته چې کله مو استاسې بچان د اوو کلو عمر ته ورسیږي نو دوی ته به لمونځ ورزده کوي، د دین احکام د شریعت فرایض به ورزده کوي. او بیا چې کله عمر د لسو کلو سي نو بیا به باقاعده د شریعت پر فرایضو باندې عمل نه کولو باندې به سزا ورکوي، ادب سزا تعدیب به ورته کوي او د دوی تربیت به کوي. او دغه تربیت څنګه چې د زامنوغه ضروري دی، دغه رنګه د لوڼو تربیت و لوڼو ته تعلیم ورکول، لکه نبی صلی الله علیه وسلم د بخاری او د مسلم په متفق علیه روایت کې فرمایي من ابتلی من هذه البنات بشیء فاحسن الیهن کن له سترا من النار. چاته چې الله تعالی په اولاد کې لوڼه ورکړي او دی د دغو لوڼو سره بهترین سلوک وکړي او دوی تعلیم او تربیت په ښه طریقه سره وکړي، کن له سترا من النار، د لوڼو په ښه تعلیم او تربیت سره به او دوی ته له دوی سره په ښه سلوک کولو سره به الله تعالی دغه پلار او مور د جهنم له اور څخه خلاص کی. نو د اولاد تعلیم و تربیت، هغه اولاد که زهمن وي که لوڼه وي، هغو ته تعلیم ورکول، هغو ته اسلامي عقیده ورښول، صحیح دینی عقیده ورښول، او بیا اخلاق دینی اخلاق ورښول، ښه اخلاق او بد اخلاق، اخلاق حسنه اخلاق رزیله، بد عادتونه او ښه عادتونه، د هغو
تعلیم ورکول او دارنګ د دوی د حرکاتو د دوی د ژوند د دوی د سرگرمیانو نگرانی کول دا د یو مسلمان پلار د یو مسلمان مور ذمہواری ده. او ځکه چې قرآن کریم کې الله تعالی دا هم فرمایلی دي چې ان الخاسرین الذین خسروا انفسهم واهلیهم یوم القیامه، اصل نقصانیان اصل په نقصان کې راغلی مور پلار خو هغه دي، خسروا انفسهم واهلیهم یوم القیامه، چې د قیامت په ورځ ځان هم په خساره کې کو او خپل اولاد هم په نقصان کې راوست. د آخرت نقصان څه دی؟ ظاهره خبره ده چې په دنیا کې چا په خپله او خپل اولاد ته ایمان او نیک عمل نه وي ورښولی او په خپله او په خپل کور کې په ایمان او پر نیک عمل باندې ژوند نه وي تیر کړی، نو هغه سړی به په آخرت کې نقصان او په خساره کې به راځي. الا ذلک هو الخسران المبین، خبردار سه، ډیر لوی نقصان واضح نقصان همدغه دی چې سړی د ایمان او د نیک عمل څخه محروم وي او خپل اولاد هم د ایمان او د نیک عمل د ښه انجام څخه محروم کړي او په آخرت کې خساره او په نقصان کې مبتلا سي. الله تعالی دې موږ د آخرت د خسارې څخه وساتي. نورونو هغه حدیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم به یو وار بیا تکرار کو چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي کلکم راع و کلکم مسئول عن رعیته، هر سړی ذمہوار دی او الله تعالی به له ده څخه د ده د ذمہوارۍ په باره کې پوښتنه کوي. والرجل راع على اهله او ومسئول عن رعیته، سړی د کور مشر پلار پر خپل اهل خانه پر خپل کوروالو باندې ذمہوار دی او له ده څخه به باقاعده د کور د ذمہواریو په باره کې پوښتنه کیږي. والمرأة راعية في بيت زوجها، دغه رنګه زنانه د خپل اولاد او د خپل خاوند ذمہوار ده او له دې ځخ مسؤول ده، له دې ځخه به د دې مسؤلیت پوښتنه کیږي. الله تعالی دې و موږ ته د خپل کور د خپل اولادو د صحیح تعلیم و تربیت توفیق مشترکی او د الله تعالی او د قرآن کریم پر دغو احکامو باندې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم پر دغه فرموداتو باندې چې موږ وویل او واموریدل پر دې د عمل توفیق را نصیب کی. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.